عمران خان یو ځل بیا خپل مخالفینو ته یو ډیر واضح پیغام جاری کړی دی. عمران خان ویلي دی چې مونږه مطالباتو زموږ چې کم مذاکراتو د هغې مقصد صرف حکومت ایکسپوز کولو. مونږ له پته وه چې دا حکومت څه نشي کولی، خو دغه حکومت مونږ عوامو له ایکسپوز کو چې مونږ دی سره مذاکراتو ته کېناستو، خو دی زموږ مطالبات ونه منل. چونکې مونږ له به عمران خان ویلي چې ما له به د خپل پارټۍ کسانو وی چې ته مذاکرات وکړه، ته مذاکرات وکړه، نو ما د خپل لیډرشپ هغه ګیله هم ختمه کړه، زه مذاکراتو له کېناستم، خو دغه مذاکرات مونږ سره حکومت په صحیح طریقې سره ونکړل. حکومت خپل ایکسپوز شو چې دی په لاس کې اختیارات نشته دی. عمران خان د الیمین ګنډاپور حوالې سره ویلي چې الیمین ګنډاپور نه عهده اخیستل زما څه بل مقصد نو، زما څه بل پلان نشته، بلکې اصل کې ما یو بل ټیم جوړول غوښتل. د هغې نوي ټیم چې کوم صدر دی هغه جنید اکبر دی، د هغه په رهنمایي کې به یو نوی ټیم جوړیږي، هغه به راټول هر څه کنټرول کوي. احتجاج دپاره څومره هم مذاکرات زموږ وي یا څومره هم احتجاجي زموږ پلان وي، نو هغه به دغه نوی ټیم هینډل کوي. نور زما د الیمین ګنډاپور سره څه مخالفت نشته دی، خو صرف دغه مقصد دا و چې یو نوی ټیم جوړ شي، هغه دغه احتجاجونه او دغه څومره هم مذاکرات دي هغه په خپل لاسونو کې والي.